دا زنی زنی خلق چې کومه دې د خپل سیاحت باندې ناشکری کوي، تاسو به وایي څنګه وایي چې پر هات رضا چنکې تاسو ته پمځه کم داس دی؟ زه په دې وجه پمځه کم داس یم چې تاسو ته خپل ټول عادت چې کومه دی د زندګۍ زه ووایي منی نه. زموږ په کور کې داسې پنځه کسه ملګري دي، یوه خور دی زموږ د دې دنیا نه تر یو رسخت شوې ده، نو ټول عمر چې کومه دی زموږ سره په کور کې خلک داسې سختې تېروي، او دا ماشومان چې کومه دی زموږ سره داسې سختې تېروي. تاسو به وایي څنګه چونکې زمونږ د ورځې تکلیف نشته، خو د شپې تکلیف زموږ چونکې ډېر زیات ګران دی، ډېر زیات ګران دی. دا ویډیو د خلکو دپاره، تاسو د خپلو ملګرو سره شریکه کوئ، د عبرت دپاره چې کوم ملګرو د الله پاک صحت چې کومه دی ورکړی، او بیا هم د الله پاک نافرمانی کوي نو ناشکري کوي، ینه په څلور څنګه او الله پاک داسې ځواني ورکړي چې هغه ځواني چې کومه دی انسان ده، چونکې الله پاک ورکړي او هغه یې په خپله ځوانۍ باندې چې کومه دی شکر نه وباسي. تاسو راسه د ټول پروګرام نه ون نه تر اخره پورې وګورئ، او خپلو ملګرو سره د عبرت په نیت باندې خامخا تاسو شیر کوي. نو دا ماشومان چې کومه دی ینه زمونږ امي چې کومه دی هغه ډېر زیات تکلیف زموږ سره شپې تېروي. موږ په خپله باندې په ډډه باندې نشو اخترئ، نو په ډډه باندې موږ د شپې نشو اخترئ. نو تاسو خیر کوئ، تاسو تر پا ګورئ که نه چې زموږ سره دا ماشومان څنګه سختې تېروي، او مور مې راسه څومره سختې تېروي. راشه کمران وروره په دې بله ډډه باندې مې واړوه. خیر ورته کوئ، تاسو ګورئ مخکې تاسو خیر کوئ. نو بیا اوس ما په ډډه باندې غږېږه، دغه ډګ دی داسې سختې تېروي زموږ سره مور ته ایره دغه ډګه شاتې سختې چونکې زمونږ سره په کور کې دا خلک تېروي. تاسو وګورئ زه اوس په بله ډډه باندې راواړوم، مینه خیر ورته وکړئ. ایره زما داداشت چې کومه دی دا په خپله باندې کار نه ورکوي، نه روټۍ چې کومه ده ما ده بل سړی راکوي. زما نور مزدوران وروڼه خویندې چې کومه دي هغو ته ډوډۍ بل سړی ورکوي. نه نو ټولو چې کومه دی الله پاک جنت الفردوس نصیب کړې ده، داسې خلکو خدمت څوک ساتي. نه دغه شانتي د دې ماشومانو ته زه ډېره بھرپور دوا کوم، نه ډېره بھرپور دوا ورته زه په ژوند کې کوم، ځکه چې زه دومره ورکوټ ورکوټ لاسونو باندې په داسې ورکوټ ورکوټ وجود باندې زما سره دی، هغه خپلې هېر د ژوند د ستوري زما سره تېروي او جاري راسره ساتي. اوس ورته خیر کوئ چې زه څنګه دا باره پاچوي. تاسو ورته خیر کوئ چونکې زه په خپله باندې خپم نه شم اړولې، ینه د خپلو هر څه لاسونه چونکې داس بابا ته دا صحیح کوئ. کمران وروره پام سوه، خیر ورته کوه ینه خیر ورته کوئ چې دا ما څنګه پاچوي. تاسو ورته خیر کوئ چې دا ما څنګه پاچوي. خیر ورته کوئ. ایره دزو چونکې را پاڅوه، نو مینه ده ته اوس خیر کوئ. دا بابا ویل چېرته خېچې زه په خپله باندې کېناستېم نه شم پمځکۍ نه چې کمبند ما ته نهي لګېدلې. ایره اوس دزه نیولې وه په لاس کښې. دا بابا اوس ویل چېرته خېچوې، خیر کوه چې دا ما څنګه ویل چېرته خېچوي. نه پر کوټ یری خو بیا هم چونکې هغه د ژوند ستړې زما سره تېروي، هغه د ژوند ستړې زما د نورو مازونه ورېندو ورونو خویندو سره تېروي. دا پروګرام در زه ځکه جوړوم چې داسې خلک شته دی چې خپل صحت باندې دا چاري کوي. دا د الله پاک چې کومه دی ډېره دا شکري کوي تاسو په خپل صحت باندې، او په خپل ځوانۍ باندې ډېر شکر وباسئ چې الله پاک په څلور څنګه باندې روغه ځواني درکړې ده. دا به اوس ما چرته وي تاسو ته خیر کوئ، که نه ګاړۍ ته به مې خېچوي او بره به مې راچرتوي. خیر کوئ. ینه دا ورکوټ دی ماشوم دی، خو الله پاک ورته یو وس توفیق ورکړی دی، ځکه چې د داسې خلکو سره خدمت چې کومه دی ساتي. ینه دا زر ورکړی دا ما چرتوي. خیر کوه. ینه دا چونکې اوس به ما دې وي چېرته زه ډېر په سخته حالاتو باندې در وخېچوه، نو اوس به دا ما سبوي تاسو خیر کوئ. که نه په خپل صحت ډېر زیات لوی نعمت دی چې انسان دی الله پاک ورکې. خیر ورته کوئ. که تاسو دا ویډیو د اول نه تر اخره پورې وکتله، ینه د خپل صحت ډېر زیات لوی نعمت دی چې الله پاک یې چا ته ورکي. ینه په خپل صحت باندې هېڅکله تاسو
ના શુક્રી બકાઈ પીસ પર ચેક ચીસ કરે તાસો ના શુક્રી બકાઈ અલ્લાહ પર જે તુર મુસલમાન મેરા સરા સરા જબા સરા અર જબા પે દી દી બચ્ચે ક બીમાર દી ને તુર દાસી બાજુરા દાસી બેવાસ કરે ચે ક બની એ દાસી બીવારા ખરે ચી દી અલ્લાહ પર દે ઓરે સિયાત કર કી અદો પ્રોગ્રામ સ્પેશિયલ પ્રોગ્રામ ચે ક બદે દા ખર કો દ પારા તાસો શેર કઈ ચે ક પ ખપલ સિયાત બાદે ના શુક્રી કવિ ઇસ કરે તાસો પ ખપલ સિયાત બાદે ઈને પખપર સિયાત બાદે ના શુક્રી બકો ઇસ પા પર હાથ રઝા તરાક નહીં સે યોદે અખપર ઓને પૂરી ઇજાઝત સલામ અલૈકુમ.